پوانا کې د ایف سی چارواکو او د وزیر قبیلې د مشرانو ترمنځ په غونډه کې په سیمه کې د امن او امان د ټینګښت لپاره د مؤثرو اقداماتو په اړه سلا مشورې شوي. د خیبر په توردره کې د پوځي چارواکو او جبر میله مشرانو ترمنځ په جرګه کې په سیمه کې د سولې د ټینګښت لپاره په دوه اړخیزه همکاریو ټینګار شوی. په تحصیل سپینوام کې مقاوي بریګیډ کمانډر د ملک عادل رحمان شهید د برسۍ په ورځ د کورنۍ غړو سره فاتح خواني کړې. د چترال په دروش، سوات، بحرین، مدین، مټه او دیر سیمو کې د سختو بارانونو له وجې پاک پوځ د درنو مشینانو په مرسته د لارو نه خنډونه لرې کړي او ټرافیک یې بحال کړی دی. د ټانګ په ګولي مام سیمه کې له وروستیو بارانونو او سیلابونو وروسته امنیتي ځواکونه د خلکو په ایستلو او د جوړنې د عملیاتو څارنه کوي. په تحصیل شوه کې عسکري چارواکو د کابل خیلو ځوانانو سره په ملاقات کې د ځوان نسل ترمنځ د نصابي او غیر نصابي فعالیتونو د ترویج په اړه ځانګړې خبرې اترې کړې. د خوځې تحصیل کوډا خیل سیمه کې د سکیورټي فورسز په مرسته جوړ شوی فری میډیکل کیمپ کې یو شمېر مقامي مریضانو ته د علاج سهولتونه ورکړل شوي.